ابن حجر رحمه الله په خپل کتاب کې یو واقع لیکل دا د عبرت لپاره اغلی کی وې د یو خزي انتقال وشو مړش ولا د هغه کفن دفن وشو خو چې خپل خپلوان ته واپس شو کور ته رالو رور چې جیب تلاس کو نو او مان خو په قبر کې بټو فرې وته دا قبر کې رانه بټو فرې وته دا هغه کې خو زما ډېری پیسې وي خپه شو یاره کوس خلکو توام راځي چې لاړ شو قبر کو لو کو دا پیسې زما راوالو نو هم د شرم خبره ده خلک په وی چې د پیسو د پاره د خپل خور قبر کو لاوي او کو پریدم نو ډېری پیسې دي غریبي مې ده هسې به په قبر کې ضایع شي سوچ دا وکړو چې شپه شي نو لاړ به شم اوږده شپه دا قبر به کو لاو کما بټوه به تېرا والم او بیا به پرې روغه شپه ده په کلاره کراره خاورې ورواړوم شپه شوې ده رور یې تللی دی قبر یې کولاو کړی دی چې څنګه تبۍ روچته کړې ده قبر د لمبو نه ډکو د اور نه ډکو دسه ته کتلی نه دي ډاری کې بیا تبۍ یخې ده تبۍ یخې ده او خاورې ورړولې دي خپه شوې دی جاړي یاره زما خور خو په عذاب کې مبتلا ده کور ته راغلی مور یې د تپوس وکړو ولې جاړې ای مورې دا راته ووایه زما دا خور په کوم ګناه کې مبتلا وه ته دې داسې کومه لویه ګناه وه چې الله تبارک و تعالی ولا قبر د اور نه ډک کړی دی مور یې ورته وی ستا د خور هېڅ ګناه نه و نیکمله جینۍ وه خو یو کار پکې وو هغه دا دی چې د مونځ پروا به یې نه کوله په مونځ کې به یې سستي کوله که وبه یې کوو وبه یې کوو که وبه یې نه کوو نو وبه یې نه کوو څه پروا به یې نه وه د مونځ څه اهمیت ورسره نه و هغه توبه ویستله او د خپلې خور دپاره یې دعاګانې شروع کړې الله ته ورته مغفرت وکړي بعضې اوقاتو کې دا لازمه نه ده چې ته قبر کولاو کې هلته دې عذاب وي خو بعض اوقاتو کې د عبرت لپاره الله په دنیا کې خلکو ته خي بعض اوقاتو کې خي د عبرت لپاره